लिखा। बस कंप्लीट। हाँ मोसी पूरा को यार बचा है डबल मनाना किपले गए उस डबल उसका तो किपले। चालू डबल के रहा था प्ले कई मरवाना पोए गम पर कमेंट माने जड़गाज दी सासी गप लगोम दा खुजमा जानान दे दा जड़ा गंदल मेरा डबल के प्ले कई आला का डबल के जर गिफ्टिंग वो कई बस 2000 ते जुड़ी के होता सो डबल के प्ले कई ना डबल की प्ले कई का मारवा डबल की प्ले का जर गिफ्टिंग पके वो का दसाई मा ते दरसाई रहूला जब बेरोगी दरूला मुश्किल नष्ट कची ता लाइफ लदारला जेदा तवलम बे वल्ला खोटा डबल की प्ले का ओई मारवा सता पसट साबुन। हां ये शकील लड़की है, लड़का है, लड़का लड़की नहीं है। ताचो कोई चे लड़का है कमेंट क्यों है, ये शकील लड़की है या लड़का है? मैं लड़की नहीं है, लड़का है, लड़का। जिनाई जिनाई दा मैं अलग दे जी, नहीं ना दा, मैं अलग दे, अलग दे मैं अलग दे, आओ अलग दे, मैं अलग तो हुआ है वही ना जी, शक्ल नहीं था का अलग दे, वही जी, नहीं था का अलग दे, और तो अलग दे। ना दा चेताते दा कमेंट को दा जिनाई दा दादा सब बता तक इंदा सुख दादा, अलग दे अलग दे। हाँ हाँ अलग तो वो ऐरा शक्का ना या लड़का उसमें खुले ना गाड़ी वाड़ी और वो तो यार जय अकेरो का तो ताऊ द कारी जात पूरी डी रुसुले भी खूब रावण ये परे तो वाले तो सिखा ओके की हम जो उसका तो बता दे काम जलू करे खेमा। बल खूब मंगा खुला खुला होगा उस खुला कंट्रोल को मदा कोर्न लग बन रहा है इबा फिर खुले में डेरा पूछा था कोरे खदलते मातम कमेंट को अलग अदा कुटर खस्ता अलग थे यार वाह क्या बात मरियमा लाइव शेयर करे और आलो बस। दाका मा मारियम दा मैं तो मारियम गोरे मा युवा ब्लैक कड़े दा घटा शांति ना कहाँ आ थ्रूर चेहरा बने रा तावाना वाला थ्रूर ही ना सीधर तावाला तागल सीधर ताना तावाना वालो। ول زه دلته خپل ترور کوم مال ته ولې تانه سپو خوړلې کو تر څه واده وکړم کنه خو ما سپګه دې راويسته کڅه چل دی وکړو سپګه نه ولا سپګه راويسته لا اسباګنتي څه چل نه اسباګي سګي ها دلته اسباګي سګي دلته دلته مرا کوزي کې والله یو پر ازما په وګي روانه و چان را خطلې و ما کې سپګې نه کیږي دس بګانی تا پیمان په خور کې مې دومره چکارې ور کړې بیا غ بل مرګر او رسا غول دا چی شي ګم ګټای دا چی شي سم کو پړای سپګا و پوش یار دا غوار تا ولا خبره واره ماورا وای شي شکیل ته وای چې مال واده وکا ماورا وای مال واده وکا و تو از دا کریلا کارم کس زیم کنا ما سا کوئی والا چلا ما تا وی وادو کا والی نکوم دا سا و تو ارا تولا شا واتساب نمبر در ولی گم شونی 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 انڈیا دی جبی کی پوی میرے جبی کی در ولی گم شونی شونی ایک شونی دو شونی تین شونی پوی تو والی دا سا رکھو یار واده پس خوبا دا ټول آی ډی جوړا کړی دا کنی دا په وختي بلاک شوی و چې زه پکې یو بیره جینه یې ځان لو ګورم هاو کنه نانیا ماو پچا باندې اتبار وکړ چې کې نو زه خو ډبل ټیپ نه کوي را دا لای شي ډبل ټیپ کوي ټول لای شي ډبل ټیپ سمجه لا کزړ کا دا په لاره دې را ته څوک نه چې ته باندې پنیشمنت وکما ای ورګه زانه دا غوخه لګو چې چم اوف اوف کیا بات ہے تیرا डबल डबल है लगा दवर से तो झाड़ वाली झाड़ या लगा चल चल दबा दियो शो सब तो है मैं शकील अदावी ब्लॉग दिला करे दे व्हाट्सएप की और तो कजी अन का इन का पता नहीं तो सब वही ओ इंग्लिश के मैसेज दिखा मरियम इंग्लिश के चल दिखा मरियम भी ब्लॉग न मिलर का मरियम भी ब्लॉक न मिलर का।
هغه مريم خو ما په خوا بلاک کړی ده نو هغه خو ما واتس اپ کې نه ټیک ټاک کې بلاک کړی ده واتس اپ کوئی ما سره نشته مریم دا وی ان بلاک کا د ټیپر صاحب کا ولی وو تو هر او درې کسان نو درې کسان بلان دو لې درې کسان درې کسان درې کسان څالو پور نه پکی ولای دا باغ مریم نه ورکه کمړ هغه خو راته نامه مالا خوډه را پته نشته کا مریم د خو وی بلو تھینک یو بلو دو زرا باندې پنیشمنٹ دے ماورا تھینک یو یہ شکیل نے شادی کیا یا نہیں مجھے نہیں پتا شکیل آپ نے شادی کی ہے نامے دا کڑے کنو تو چو گورا را تا چیتا خریمی وانا لے دے ستا مدے سے داڑی ہو تو ہے غرق میں نکی والی دے وعدہ نے دے کڑے خزا نشتا نو پچیشی وعدہ ہو کم خریصا خونشم کامے چستا دا اختصی دا شنو خدا با در سر واده او کی سوی؟ چی واده را سوی؟ دا سر خوبو تا گنجه کم چی دا واده را سکی یا بوی میرا پتی گنجا ہے ڈبل کی پلے کا گنا ڈبل کی ڈبل کی پلے کا یا لکا ڈبل کی یا لکا تاسو دا ڈبل کی والی نا پلے کا ہوئی دا خدین ایک بختو پلیز ورطا ہوا یا چی تاسر نا تا کیوٹ فرینڈ آریان سرستا ویستا کیوٹ فرینڈ آریان نہ دے اغا سر راتا وادو کا ماورا وی اغا ویدہ سے خص اس تا گایا ہم نا چاہی زڑگا ویتا سر نہ کو ما چھ ما سہنے کے کرن ویستا کیوٹ فرینڈ آریان دے کنا اغا سر راوی ڈالا وادو کا آریان لوار شو سر بطو ہے شاکیل سزا وادن کوم بلاک ته به غرزه ولی د خدای د یک وخت یې غلا چې تا وره داس ما مرګر ده بلجیم کی پاتې کیږي ها ها وا بلجیم کې ده ها وا تکاله کله نه وخت لچ زم وګورم کنا چې دا څنګه ده ما ایډای کی ده کنا سر کیز ما ایډای کی ویډیو جوړا کړی ده وی ګورم ما د نشته پته دی لایو راوخ لنو بیا به ورته وګورم لای په غا ناراضي هغه بي خلاف ناراضي کارونه کوي ها زستا ايدي کې زستا ايدي کې به وګورم زما ايدي کې ویډیو غا نه چو چو نه چډي ریخي جوړي ها غا یادې هغه یاره دا هغه په مانس کې زما مانس کې دنیا جنا کوي را نه واتي خورانه یو بل جدا نه کړو یار نه غا دوستي کو غواړه لگ دے والله شکیل سونیا شاہ زوم دے خا سونیا شاہ زوم ایم پتہ نشتا زوم دے خا پتہ نشتا سوی ما اورا جاری نا نا جاڑے او خان دے زڑگا آغا گورا آغا آغا جینا کو سلا گینا نو آغا سا خود سی جینا کئی گرزی لگڑی تو گڑی سیرا باغا انڈر وولڈی اچا والای پا دغس بلجیم کو قوتول ہے امریکی کے او کنیڈا کے قوتول ہم دقا مخلوق کرزی چی تا پختانا کو پکے نشتا رہے جنہ کئی چی پختانے پکی نی ای با پکے خو کل پیرے بچی تولی نزی تولی اخوان نزی زو چکو مانو زو دل تا تانگی مزام چی کلی تلار چا مچی تا کلی دی کم زی کی دی کلی دی جرد دی کوات کی پاکستان کوات کی دے گا نا ہاں جو خدی چی تا افغانے نہیں ولی دلته چې سو راځي هغه زیات افغانیان نو ولی وو د افغانانو زه سچ چل کړه سچ سچ چلی نه ده کړه افغان افغان ډیر لري ده کنه افغانستان زه چې څنګه لاړ شم افغانستان ته یا ته خدای دې یو وخت کوټ کې ټول افغانان پراته دي ما ته ښکارې ته افغاني زاب غانی ما یاد خدای دیکھ باقتے کام بنی زاب غانی ما تکر چکا باق لے افغانی او پاکستان کی اسی گی ہاں نو پاکستان کی کم دے پاکستان کو تو پنجابی ہے نو دے ہم خوی افغان ہے تم افغانی نو مالی زب پی پاکار کوم دے خدای نیک باقتی افغان دیر افغانستان دیر لر دے علی شاہ 007 اللہ رے دے یاد خدای نیک باقتی پڑا چینار نا خو افغانستان دے پڑا چینار دی قتل ہے پڑا چینار نا خو افغانستان دے نو منگا یو افغان ہی نو دا ڈیزرانو پلار سے جواب در کم
سواي ها طول سكرين تكاوي زرقا طول سكرين تكاوي دبل تيب كوي طول دبل تيب كوي دبل تيب كوي طول سلام طول تو سلام زرقا مننا كوات كنا خبر ورا داتش شيء وتي فوق كذا خدام ولم يكن سامحو ميولا غوطة دي ورانا دي عرد كلا كم ده تبريوزا جيستا ولم تبريوزا بور باچا اي دا تيش خبره ورا يا تي ده تمام عليشا قالور كاسان قولو نو